السلام وعليكم السلام بچے چرتا تلے موبائل دیم باندو او ڈیڈی لگا فیڈ اپ شو ما خا خبر ادا بچے ہاؤٹنگ کو سیاد پارا خدے کو ما وی چدا سی آواز مگر زا ڈرائیور جان سر بوزا او گنی ما تا وے زب در سر زم ولے ڈیڈی زی آواز یری گما بچے خبر ادا یری نہ دا ورستا دا خاون سر د طلاق خبره روانه ده د ټولو خلکو سترګې تا ته دي یو خو زه د دې خلکو نه ډېره تنګه شوم هر خبره کې خلک دا کوي خلک دا وایي خلک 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 بس ډېره سخته ترې تنګه شوم څوک دي دا سټوپډ خلک ډیډي بچه زموږ د پښتنو ځان له یوه دنیا ده دا څنګه دنیا ده په خپل هم لیوني دي اور مونږ خلک هم لیوانی کړو بچه دا لیوان توپ خو زموږ ټریډ مارک دی مونږ کې اوس هم د مشر کشر او د رشتہ دارانو عزت شته او دا دا خو د زرګاهو کالو نه را روانه ده ډیډی ساسو د پښتو د هیستوري د کلاس ختم شنو زه څه خبره کول غواړم د پښتنو دومره وړوکې تاریخ نه دی چې زه به تا ته اوس دوه درې منټو کې وایم دې د پاره یو ډپارټمنټ دی کلچر ډپارټمنټ که دا کار هغې کولی که نه نو نن به تا ما نه داسې تپوسونه نه کړو ښه ده وایه ته څه وایې هغه زه وایمه چې دا پراپرټي زما په نوم شي بچې هغه خو اوس هم ستا ده ډیډي مممي د وصیت په مطابق دا پراپرټي خو اوس هم زما ده که نه او زه غواړم چې دا ما پسې ټرانسفر شي ستاسو دا خبره ختمه شي نو بیا به وکیل پوه کړو اوس را غواړې که نه ډیډي ته دومره تادی ولیکې دا زما پراپرټي ده زما مرضي ده چې زه کله مرضي ځان پسې ترانسفر کړم او وکیل به زه را غواړم دی کې زما مطلب دا دی چې فی الحال دا پراپرټي ستا په نامه نه شي ترانسفر کړی ولې چې دی کې یوه خو ده او هغه خو زه تا ته اوس نشم ویلی